تعالی دې زموږ ټولو په جولو کې د خپل رحم او کرم خیر واچي ځکه چې ضرور خان ته د عمر قید سزا شوې وه خو نن هغه لس کاله جیل تېرو نه پس د جیله واپس راغی ملک ضرور خان د جیله بار راغی آو زه د حرامیانو د سکول هغه هیډ ماستر یم چې شیطان هم په بده ګرځو دما په دې لاس ما څومره کتلونه کړې دي چې څوک یې په ګوتو نشي شمارلې په دې لاس ما د بې سابو پیغلو په سر د عزت څومره لوپټې سکولې دي چې پچاس د ګس په سر به هم څومره کپڑے نه سکولې داوسو ته پته لا چې ځانون زورور دی څو ظلم یاسته زما کورنۍ فصل دی څکا چې قاتلان مفروران سمګران دا ټول زما بچی دی چې ستاسو پوډر زما نسیو کړو وسی دی نو بیا ستا مرګ زموږ فرض دی چې په یو بمې خپیو چتې په هوا شي تاسو ولیدو انجام د خطارانو ما د خپل دشمن ټول خاندان د ځمکې تل ته رسولو و بیام یو د ځمکې د پاسه پاتې او د هغه نوم دی شاپلوز نن دې خوشاله ورځ ده نن دې اختر ورځ ده ولیکن نن زما زور دشمن او زما د خاندان قاتل ملک زورور خان د کلې لپاره راغلی دی اوس اوس د خیره زما وراره په برګ ځوان شو والو ول کولی نه غپ سم سیل باندې تړلې ده او پینټر والو والو باندې ما لغنه وسپنه جوړه کړې ده وسپنه انتظار می کولو کاکا جی دومر دینا وقت کا تولا ڈکی می خوگی گی زاواخ لدا انتر او زمادا بدن پی ٹکور کا کاکا جی چی زمادا زلیخ جی زلو نند خندا خوشاله ورځ ندا
نن د جوش او انتقام ورځ ده. زمونږ د خاندان استاد پلار قاتل نن د جیل نه بار راغلی دی. کاکا دا څه وی؟ دا څه وی کاکا؟ کلاشنکوف لاړ شه د دشمن کور ته. دومره قتلونه پکې وکړه، دومره قتلونه چې څومره ډزې ستا پلار وشته و. خو دا راته ووایه کاکا جی، دشمنانو زما پلار څو ډزې وشته و. بچیا، هغه وخت او هغه صاحب ما ته ډېر ښه یاد دی چې کله دشمنانو ستا پلار پورا دوش دزو وشته و. دوش دزو او سرباز تو بازا، خپل مرگ تا آواز مار کوا. مرگ تا دی آواز نور کوم، مرگ خونن زما ایمان ده، زما قرآن ده. زبا زما عزت تا لاسا چه، او زبا تا تو گورا ما. زبا ستا وینه و نسک ما، کدا وینس کنو تا تا دمرا شوق ده. نو بیا، خپل وینه اسکا. سردگار، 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 سردگار!
الوداع سردگار، الوداع. سرباز لالا، زبستا سوین وسپنا جوڑوم. وسپنا وغبستا بدل اخلی. ستا بدل دشمن نمرات هم تاو کلو آکراشن کوک دی هم رات راک گاتا جی زما پلار پورا دویش درزی لگی دلیو دویش زخمون جور شروع وش بزد یو یو زخمی صاحب اخلم کاکا جی یو یو زخمی صاحب تزخمون ټول مړی تاسو د خاندان دي نو ډیر سپیشل نو دګو چې د بغیرتو په مر د غیرتانو غوږ نه کړیږي او ملک سي خو خلک دا وایي چې تاسو باندې دا حمله ستاسو زور دشمن شافیروس کړی ده او دغه وراره ببرک ستاسو دا کسان وجلی دي یواز زان یو کس پناما بابرک راو او تمرا کسان وجل نا ڈی ایس پی صاحب زدانا ملوم زدانا ملوم ملک سے تاسو منی کا نمنی او دا ٹول مڑی ستاسو دا خاندان دی دا خلق زما حس ندی حس ندی نزما رشتہ داران دی او نزما پلوان دی خدا بار خلق وی بار خلق وی دی اسمی سے چه داستا رو آره دے داستا خوری دے او دا داستا زوی دے زوی دے دا دی اسمی سے نا تاو کنشتا خطر دی علاقی سرداری او دا ٹول خلق ستا اولاد دی تا دا ببرک خلاف پر چکٹ کا پر چکٹ کو ستا دا مطلب دی چی زخپل پر تو دا ٹک پر دروازہ زورت کو ڈی ایس پی سے نکل از دما پلار نک پر چکٹ کرے وا او نبس دا پر چکٹ کو نو بیا پر چبا زکٹ کم او ببرک با تانو کچرو او دلتونو کرا کاغم تراغے تر سوچی ماغا دپاسے پتختنی خیجو لے آکا جی آگا یونیس کسال کو ماں ویشتل و دوستم را بچ پاتی شا دا خودیر خوشو سنگ چما دخپل خاندان پر پاتی باندے ماتم کرے ہو ام دا شان بنن زورو والخان دخپل خاندان پر پاتی باندے ویرو جرا کئی خوی و تپوس دل کوم کاکا جی چی دا دشمنی چل شروع شوی دا تا خو ماتم پتا نشتا چی دشمنی پس خبر شروع شوی دا جگری وشی
زلمی مرشی او خزی کندی شی او بیا د دشمنی د پارا ما شمال لوی کی او چکل آغا ما شمال لوی شی نو بیا بیا او بیا د ویرم باران جور شی لمبو کنو گولی دل زما زورا دکتر دی د پارا دی بارو کلاشن کو او د انسان ویرد دویور زما د جون دری قیمتی حصول دی زکا چه زده حرامیان و دذکر آغا اید ماسترین چه شیطان هم با بڑا کرسو و یاد ساتا بابا که ببرک لا جونده ده خدا سمانا پیجنه زبا دا انتقام پسابون دا ببرک با وینو غسل کوم غسل دیکھ دا بابا دا دشمنی با تیوازی سر ترسه کو مونگ تو هم پا کسی سمی سپری ده تا بابا پا مارگی صدق بی بینا وقت بچو رسی لار بودا تا زوخ ہے او برخ سر بند تا سو وصل گئی بیا ذرہ تا غلارو خیا بابا نو بیا لار شید آجی قاسم کری تا آل تا زمارو را او تا خفل ترین روز تر بخت تر ترا زکا چی زمارو ٹول جائداد تر تر بخت پنندی کرے دی کاغم تر ترا وستا نو بیا بچه داد دول زمن پا کبتا کی راشتی بیا دا سو گره بابا چه دا در وقت غر پا تخت با زو حکومت کن زو
سپین غر خانانو د وسلی دی جنگ سرا د خیرا کم خو روانی روان خدا جی قاسم کلی تیو اس پی صاحب اول تا نه خپل ترلور زر وخت راولو تاسو دشمنی جوړه ده او زنه غواړم چې تاسو د وسلی سرا د کلی نه بار ته لاړ شئ اجی قاسم دې زمونږ د ترلور په کلی کې په زور کې نولې وي او مونږ دومره بې غیرته یو چې هغه نه شو راوسته مونږ د ملک زورور خان زامن یو د اس پی صاحب تا ته خو پته ده چې ملک زورور خان هغه سړی دی چې د جګر ټوکړې په وینو کې سرې وي خو د سترګو نه اوښکې نه دي بایدلې زمونږ پلار تر اوسه پورې په دښمنۍ کې پولیس نه دی ورګډ کړی بیا ته څوک یې چې زمونږ لاره نیسي تاسو ما ته موقع راکوئ زه په خپله ځم او جنۍ به حاجي قسم د کلي نه زه راولم او تاسو ته به حواله کړم ټیک د ډي اس پي صاحب ته جنۍ راوله او مونږ به ستا انتظار دلته کوو دلته نو ټیک ده زه اوس په دې ساعت باندې حاجي قسم کلي ته ځم هغه جنۍ به زه راولم زه تاسو همدلته انتظار کوئ سر د حاجي قسم کلي ته به په ورده کې نه ځي ولی چې هلته سکون دی مینا دا او امن دے دا جی قاسم کلی تا چرم پولیس پا وردے کنے دے تھلے کمو لما کاولا زمان نمبر دے رازا کان منو بچیا بےمانا شرمے گی نا ماں سر لو بھی کہ شرم نظر سی پلے ہونے تلے ہو گرا ادا معشمان سر لوب ہوتا ہو گرا وجنے ماتا دا جی کا سم سے کور پکار لے مطلب دارے راجے سے قاسم کور زما کور دے راجے جی راجا راجا کیا لکھا کہ تلانے سے بخیر علی ملما د ڈی ایس پی بلال خان ملک زورور خان زمنو پتا سو دعوا کړی دا پتا سو دا غوی ترلو زربخت په زور خپل کور کې نیولې دا زما په کلی کې د زور او د زیاتې اډو ته څو نشته ډی ایس پی صاحب زما د کلی خلکو سر خو اډو بس نه نشته زما د کلی خلکو د ورونو په شان دي جون تیرې او پاتې شو د زربختي خبره نو زربخت خو زه زربخت مورې ما بدری کلی کے منہ پخلا خو ہو سی گو زخپل اپی غلور د دشمنے پور کی سزو نہ واڑ ما زب بدے خبر ابان فخر کو چ زدا جی قاسم خزن تے خبر چ دیکھ کلی کے کم ملک تلا ڈس کڑے ہو آغا سو کو آغا سو سے اسے آغا بے مورا بے پلارا لگیا دے جو تیری او ماں جی قاسم دا سنو دا پارا اخپل بچی سرا ملاو نشما ماں دا اخپل زی قربانی ور کرے دا زی قربانی او زر بختا خما دا سلویا کرے دا لکا زمان زار ہوئی زمان لو رہی اس پی سے دا تپتہ لگے دا کلے زمان دا پور زمانے پدے پور تو دوتے گم سم ماں جمان چمان پٹا گیا گزان گٹے لیو کنا تو زم چے پٹا گیا تو گزانو گٹا ماں تو زمان درے گھنٹے انتظار کو زبا دو منٹو کرا چمان اے جنے دا خبرے لگے کمی نشکو لے نو تلو پٹی کنے ہوکا کنا
بس تم رڈیرا راجی سیب تاسو پلی دو زدیر خوشحال شو ولی چه زما پلار مظفر خان تاسو رڈیرا دوستا نوا وقت دا مظفر خان زوی آو آجی سیب ورا غاڑی وزا بچه خده دی عمر زیاد تو خده دی عمر زیاد دارا تووی بچه ستاخل بلگو رومو کنا اغست کار کن آجی سیب اغام پولیس افسر دی و اغا پولیس افسر کم لگی و عشق دیر زیاد لگی آو زا شکم تازا منی عشق کنن تاز زمان منی کارونو کو نزم نزاری زمانی عشقانو پشانت اللان دیرا ٹوکم او دین دوانی من دیو زاری وڑی چما تو دیر تو گورا دین دوانی نشم گوری ام داستا نصیب دے جستا دی عشق جنازہ بروانی او تو بدا غم دا گانا کے محبت کا جنازہ جانا ہے محبت کا زبا مرشما نتبیا زما دمینی کرارو کا اوہ ردی خلقو پا مکے جتا ما سرا منا کا بدا خلق با سبی اکرارو کا گنی در زبا دغدیج رالما نا زتا سرا منکو ما سنی ہوئے لگو چتو آیا زتا سرا منکو ما زمان کتاب دی شنڈی پڑھ کھولا را گاڑی اوزارا شرمان
پورکوا زمار مان پورکوا غریو زارا شار مانو نارجا ارمان پورکوا زمار مان پورکوا مارا زربخت مور بیانو مواخص کو اور زربخت نمیم تپو سو کو اگوی دا جی کاسم پکلی کے پخپلا خوخ اوسی گی ایس پی سیم دا سی پتہ لگی چی تم زمونگ دا دشمن سر میلاو شوی تکا خوطا زمونگ دا دشمن مایت کے لگی ہے ایس پی سیم مونگ آ خونری خلقیو چی پا پولیسوں چرتا خوک ندی گری دلی خلشی پا اس مو یوم فالتو خبر اوکرا نوست پا دے سات مو گرفتر ہوں ایس پی سیم وا اول میں شکو تو اس میمان دے تو دا دشمن ہاغ ٹی وی اے جی پا وی سی آر باندے دشمن کیا سٹ لگائی اور پا خبرنامہ کی خبرنا مونگا اورو مونگا زکا ہوتا رو ستا ببرک گرفتار نکو ببرک میں ضرور گرفتاری گی ضرور بھی گرفتاری گی ولی جنان زبا پا خبلا پا ببرک ریٹ کن ریٹ تو بس ریٹ کے ریٹ خوبنن مونگو اور ببرک بن جنگ پا ایکسرسائز کے ٹکڑے کو پولیس دی بل خواه جولی دشمنان دی دا دشمن خود مور آغا دا کرائی کیو باوس کما علاقہ دی دا بلوچوی او بدماشی او خشماشی دی پکے دا دا شاخے تاخے زامن کئی راز ہے ماسا چی پتر ہو لگی چتا زماد جون پر بچکولو باندی کرے لے دوستا زا سوچ کو چی زبا داستا دا احسان چنگا کزو ما دوستا چنگا دوستم راتا وے او بیادا غیر و پشان خبریم کے دم را یاد لرا چی زمان دا دوستے دا تڑون با تا
تر هغه پورې نه ماتېږي چې کله مو په قبر کې او روح مو په اسمان وي. ما ته خدا سي ښکاري چې دې دنیا ته ډېر زیات لرځولې، ډېر زیات یې کړولې، ځکه تا تر دوست په تندي باندې خپل تقدیر ښکاري. ستا په دې زخمونو دې زما قسم وي، کومو چې زما ستا په جنګلو کړې ده، د دوستۍ دا لاسنیوی به د نهد دیوال نوم د یو بل نه جدا نه کړي. د دشمنۍ په دې سرو لمبو کې به ستا دا دوستي ما ته همیشه د یخ سوري په شان یاده وي. دوسته، نه پوهېږم چې تا ته شکریه ووایم، مهرباني ووایم، تشکر ووایم، څه ووایم او څه ونه وایم. زخمونه خود خوشو دوستا، اوس تا ته د آرامو د سکون ضرورت دی، او هغه ما سره نشته. دلته کې آرام او سکون چا سره دی یار؟ دلته خوار سړی په خپل غم باندې ککړ دی. اوس هم د بارډر ناخوا داجي قاسم په کلي کې سکون هم دی، امن هم دی، او د مینې ټک سوړ هم دی. هلته زما یو دوست چمنې خان دی، هغه سره به خپل په جنګلو کې
خدمت کې ولې کمی نه راځي؟ او ګوره رښتیا هلته تلو نه مخکې به د بارودو دا شیطان چرته خښ کې. هغه ولې یار؟ هغه دې دپاره چې د حاجي قاسم کلي ته وسله وړل منې ده. ته فکر مه کوه بلوچا، کله چې زه د هغه کلي ته ورځم نو خپل د زړه دا زمری به په ځمکه کې خښوم، او بیا چې کله زه هغه ته میلاوېږم نو داسې به میلاوېږم لکه چې جومات ته څورک چړې دي. وشوې که نه؟ یار د خدای په امان. د خدای په امان. خپل خیال ساته. هم خپل خیال ساته. خود مور آغا ککره کیو بوز کما دا گزار دے والے ہوکو آو مور دا نزدار پا دیکھو میں تو خوخی کہ پا پوزا مچ نپری دے گنی نوری خمجان دا اس پنی نا کلکا اور دا سیمٹو نا مضبوطا سپوئی شوی دومرا کلکا دا سی مضبوطی داوے مکواری خمجان زکا چه ده بلوچ پلاسونو که اس پنه کگا او سیمت دلی ورشی. گورا بلوچا کت زان سگنه نوزو هم ده خپلام زول پتولگی که شازادگیم شازادگی تو پت تماچا چارو دا خوزما ده پیوی گلونه ده گلونه. سو کما مجبوری دا او بیا دا یو چور ازو دا جدائی دا عمر بیلتون مگن از مریا دا خدای پا امان دا خدای پا امان. نه دا پیژندو نه مخکې ستا پیژنګلو ما سره شوې وه. ولې؟ چې ستا د وړو کړونه دا پته ولګېده چې د جنجڼو لخته زربخته هم ته یې. دا څه ښکاري، دا څه ښکاري چې ما د مودو نه کوم خوب ولیدل هغه نه نشان شو. اوهو، ما ته خو دا پته ونه لګېد تا کومه ژبه ووې. زما مطلب دا دی چې ما تر ننه پورې کوم خوبونه لیدل هغه نه رښتیا شو. رښتیا؟ زه خو دلته کې یو سړي پسې راغلی یم، او هغه ډېر شریف سړی دی، بالکل ستا په شان دی. د هغه نوم دی چمنی. چمنی، چمنی خان. چمنی خان په ځمکه اوسېږي، په اسمان باندې اوسېږي، په دریابونو کې اوسېږي، په سمندر کې اوسېږي، او طوفان په شان ترې راځي. یو هغه چمنی خان چې په انګریزانو کې پیدا شو، او زه د نن زمانې هغه چمنی خان یم چې په کوم کلي باندې چاپه وخوردو نو میندې خپل زامنو ته لسېتله شروع کړي چې دروازې بندې کوي او دوا شروع کوي چې یا الله خیر او د چمنی خان نه ګورې بغیر. ظالمه، زه هغه چمنی خان نه یم، زه
آغا چملی خانه ما چی ما پا خوب که دا اصلی چملی خان لامل ستلیم چملی خانه چملی خانه دستا ملمه ده ها دا ملمه ده او ملمه یار خبانشی نمسا با دا دشمنو دا ملمه پتا نلگی اصنگ را غلی زه بلوچ را لگلیم بلوچو دا دا بلوچ ملمه ده بیا خود دا طول کلی ملمه اول برو تیخو بلا با نوری گفی لگو رازا چی دا کم شیده دا با دی بیا پوی کم آخو دوڑیا خورو لڑل رازا چی مونگم خیٹے ڈکو گو رازا آخو ملما تانا خوزو تیز لگیا ہے ما بورا چی چا پا خیٹا کی شرم کڑے دے کنا گلاغا پا خیٹا باندے ظلم کڑے دے برون میں روڈی اس پیسے سر نوٹا خوڑا ما بورتا دا چرک پا تن خوزونو آغا برا تا سر خوزونو کم دی اس پیسے دالا غلا لوما ما سنداز زکلی اسپیر ایما رازا رازا بی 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 رازا دی دی گونا ببرک دا بلوش دوست دی او زمون ملما دی سلام علیکم والیکم اسلام پخیر آغلی بلوش سنگاو خخو ہو کنا کلی ورطا جادی دو که ارس ورنه ایشو ارسو و تیاد دیوی بگولی ارسو ما تا و گورا زد دشمنانو زخمی کره و ما و اول خوده او بیا بلوش بشکره ما شکر دی خدایا چی آقا خو دست راس وقت پل کلی دی سمر روزی خوخی دل تا تیرو لیشی خا زرف ورزو ما اخده پاما واقعی چی پا دی دنیا کلا تروس پوری خ خلقشتا نا خدا جو سیب تا بروانو که ایدی سیل سر پا خپلا ملاو شو نو روخ پا دی خوشحالی شی رازه چی ایدی سیل سر ملاو رازه السلام علیکم علیکم السلام رازه رازه بچه کین ولی ولی ری ملمک کین بچه کین چمنی خان بچه دتی ملمک تو عرف تیرا سر و نکو آجی سیل دن ملمک بلار سر سر تعرف کما بس داسی اگرانی چی دادا امن پا دنیا کی و داسی فریخت دا چی دا انتقام اور دا ٹولی وزر سوزوری دی اللہ بخیر کی بچے اللہ بخیر کی زربخت بچے میل منول چیر اوڑا لوری زربخت بچے لگ پا خیال نوے شویخو اکل در کرانو گو بچے ماہی وارما ما فی غارم ملما خفا نشه ساده با دادا دوم را لوش خو او سفوری مشمان سر لو بی کئی ملما بچه ستا پلاس دا زخمونو دانخی سنگ دی عجی سیب دانخی داغ زخمونو حساب ده کمچه پروکوالی که زمان تر زمان پا زر باندی لکلی دی خوزا پی او داس کورنه که پیدا شو ام آجی سیب چرتا چی انسان گی انتقام زوانی گی آجی سیب انتقام زمان دن او زمان مذہب ده انتقام او ده غصه خلاف ده بچه آجی سیب مور زده وسپنی پورنی کی تڑھ لیم او ده توپک او ده کراشنکوب پا جبه راتا اللہو ایلی دی اللہو بدنصیب دیها آغا خلق چی دا اولاد پا تندی باندی دا دشمن مرکو زبتا تا درانا لار خیمہ بچے درانا لار Thank you.
فیروز تا ببرک ترا یستی صاحب دوران دے کدے زوانان آغا کالے اب آ چوپ دے لا سنو کے ستا پزڑ کے اڈو سا خوف دشتا دچا چھ غر غندے ورا رہی اگر دے خوف سا خبری نو بیعیات ساتا شاک روزا مون با ببرک پا بدل کے تا گرافتا رہو او تب تر آگے مون سرک ارسٹ ہوئے تر سوچ ببرک پزدان مون تپا والا کڑے رہی باچھوے ورطت کڑے دڑو کوٹوالی نواخ لکر دوانے دو پورے ماتا دا خپل جن مقصد صرف انتقام اختاری دو دلتا در آتو نا پس ما تا خپل ځان څه بدل بدل ښکاري ولې به نه ښکاري دا باغ دا مسته هوا ټول زما د مینې اقرار کوي مینې په جرم وي کوم به دا جرمونه خیر خود
ڈی ایس پی ستا په بدل کې ستا تر شا فیروز گرفتار کړو. ما بالکل ډېر ګران دی ازمریا، ځکه چې د ډبا مفتا د ادب په ژبه نه پوهېږي. اوس به زه دې دنیا ته ستا په ژبه خبرې کوم، ستا په ژبه خبرې کوم ازمریا، ستا په ژبه. په خبرو مړې نه کېږي، ته کول غواړې نو سر کوئ. ځکه ته دشمن دوست دشمن وي. افریقا جی قاسم پناوڑ کرے دا ورشی آگ کرے تباہ پر بات گئی چرتا چی دشمن زمان دسترگو نے پناہ دے افریق ختم گئی در بخت رو چتا گئی چی دشمن تا پتو لگی چی دو تا حرامیانو دا سکول ہوگا ہیڈ باسترم چی شیطان ہوں پا بڑا کرسو دا یو پر امن کلی دی، زمونږ چا سره دشمنی نشتا. موږ خو ورسره شته که نه؟ تاسو دې خوښه دي چې دوی به زه پوهېږم؟ ستاسو دشمني خو زما سره ده. د حاجي صاحب سره څه کار دی؟ زما خوږې چاچی، د حاجي صاحب سره خو به بیا ګورو، خو چې لا اول تا برابره کړو. لالا، چاچی زه ورکوټې په غې کې لوی کړې، دا ما ته پرېږده. دشمن ته د ګولې جواب په ګولې هر کوي. د کلي خلکو د نن نه پس د هر سړي سره د هر ماشوم سره وسله وي، وسله وي، وسله. ای زما د کلي ښځو، د خپل غاړې ملونه خرڅ کړې،
خپل جامې خرڅ کې خپل کالي خرڅ کې او وسله په واخلې بمونه په واخلې او بارو په واخلې کلی دس بندی با ستاسو دا بنگلو پا کدولو نکلاویگی تا دس بندی با زما دا پلار نکو پا آغا تو پا کلاویگی کم تا چه دا کلونو نزنگو نرگی دلی یه خودو بلو بلو باور چی خانو تا ننوزی دس دروغو نه توپی چی ما سر اولی که نوری توکی ای چمنی خانه دغه زور دیو وانه چی کلین نفس به تو پراویستا نو ما ده بس زور خیی که نمالا خیال دے کہ تبا دا ڈی ایس پی بلال دا پنجنا تمرا پاسان کیا لارشے ببرکا بچے دس کوا ختمے کا کاکا جی دس رہ دمون سے دشمنی نشتا تا پولیس والا دے اولے काकाजी, बचाओ इसको। صاحب دا ببرک نا دا پانسی پا تختا قلم زب ببرک دا پانسی تختی تا ضرور رسوم تا انسپیکٹر اسلم نوم چی سوکواوری یا خو آغا غیلا کپری دی یا دا جرمونو نا توبہ و باسی توبہ د ببرک بارا کیا فائل قتل غواړم کم فائل چې د علاقې انچارج بیان دپاره په ریکارډ کې ایښی دی کم ځای دی سر معلومه شوې ده چې ببرک د واردات کولو نه پس د حاجي قاسم په کلي کې پناه اغوستې وه پناه حیران په دې یم چې حکومت قاتلانو ته پناه ورکولو وال په مخکې دومره بېبس ولې دی یو پولیس افسر قتل کړی شو او د هغه قاتلان ګرفتار نه شول شافیروس چې د ببرک تره دی هغه په دې قتل کې شریک و پتے قتل کی شریک دے اگر گرفتار ہوئے نشو ولی گرفتار نشو سر کل ڈی آئی جی سے پوینا شاہ فیروز منگ بے گناہ ثابت کو اور فائل منگ داخل دفتر کو سمرا دا شرم خبر ادا سمرا دا شرم خبر ادا کہ قاتلان منگ بے گناہ ثابت کیوں اور مسلمان پدی معاشرہ کے دا پولیس پر تندیلہ کا دا بدنامہ اشتہار گردی اور دا غی امان نامی پتھانوں کے بند پرتی دی پره پوتو نی دوری پرتی دی اور وقت تک ایجاز سے پوتو نو تا اور وقت تک ایجاز سے تھانی نو تا اس وقت تک ایجاز سے تھانی من نفس
نب سو ببرک دا جی کا سم پکلی کی پناہ خری اور نب شاہ فیروز کی گناہ ثابت ہی چل دے انسپیکٹر ننگ ٹوپا پتن دنے سارے گی شاہ فیروز ازان اڈو کے جستا پا مرے گیل ختم خود دمرا یاد ساتا تا ہون دے اڈو کے دخ پلا خلق بھی نے کہوں آز آغا اڈو کے نیم چی پا خلق بھی نہیں شم تو پدری اور ازو کے دن دن تا ببرک زما پاوالا نکو تو دا سے بدی والی زون چی پاوا کے بدی پتن لگی جوش ہو انتقام دا ہوئی چون تزر بخت ہے دیر زردو پی جن دما انسپیکٹرا چیز زر بخت ہے ما تا تجور تاہ کا رشو چیز زما پسترگو کی بین دا او پا بین کی دے انتقام جوش خود کی گی دے انتقام خبر پیدا تا پا مخ کر دے مظلوم پولیس افسر رور ولار دے جگہ وہ ببرک دا پانسائی تختی تخی جائی منم اسپیکٹر منم باقی چت کالو لے گنی دا بینی پا باران کی سوکم دا پفان دا چپ لان دا خپل دشمن نلٹی ما چه سویل غفت لگا میں ہوئے خواہ دا بز زمداری زپتا پریدم انسپیکٹر سرا دا سے سلوک کو لو پکار تو یہ آواز زان باندے دشمنانو سرا بجنگے گے یا با قانون سرا ڈاوری وے تا لور دغرون سرا دا جنگے دو سلا ساتی او سلا اس میں یہاں زبا سکے گم کیا با زورور خان زورور خان تا دوشل خستاد را دلو پا انتظار وا دما دا مر پریختے تو خود اوپک سا پا خپلا را ڈنگ ڈنگ شوی حکم با دیکھڑے وے ما با تو دا دو پا ڈولے کی را ہستے وی دا زامن و بریت خوزد پا خپل و کم سوک ام نشمارم نو ڈولے کی با مستکی نیترو تا بزد کا برطرہ سن دا تزاو تا چمچورے اور ننگتا ہے شہاتی رو تاچے جتا سر اخپل والی کم اور تا دماغ پسر رو خطے اس گورا جز استا دا شاید جواب سنگ پشی شاید در کم نبیا زن تین کا گونڈائے اور تنودری پتالے کی خخ کاری تو بس زما یو سبق یا ساتا یا ساتا چیزا دا حرامیانو دا سکول آگا ہیڈ ماسٹر ایم آگا چی شیطان ہوں
په پټه ګرځو. مخکې شه. کاری چې تو هم زما بڑ پسو ترو تر گرد خو خیر فکر مکوا زب ستا مڑ وجود ستا مورلا پا توفہ کے لے گم جاگا ہوں مالا لگے خیری ہوگی چیا لا پا دو باندے دسین اسمان تندر را غزار کی تو بلوش مور چاہتا خیرے نکی زورا ورا ما دے او پختنی مور پیس کری دی او تا تا جوڑ دا پتہ نشتا چه بلوچ ده دبار مڑی پا اتوار نخخی ما ده خپل کبر آغا کاره اگا چه ده پاس پی ده مڑکی دو آل نوم او تاریخ لکلی دی دن ده موچه نلری او گرزی خامالا رو پسی تا ده جور ده پتا نشتا چیزو ده حرامیان و ده سکول آغا هیڈ بخشوریم چه شیطان هم
پټه کړو او درې غشي ته پړې نه ده دا شیطان رو باسم او زنه دی خو اور جما ابرکا چې غمونه کې ضرورت ته ډاکټر صاحب د ژوند ډیر ضروری دی دا ما قسم خورلې دی دی چې د جرمونو مزه قانون تخکارا کوم دی به د پانسۍ تختی تخی جوم ها دی به زه دی لپاره بچ کوم چې قانون ورته پانسۍ سزا ورکی دی ته به سزا ملاویږي دی به د پانسۍ تختی تخیږي د ته به زه خپل وینو وکوم خپل وینو د شاپیرو زخمونه بالکل ټیک شو ولې د خپې زخم نه تازه ده زا
زکه چې د خپې په زخم کې زهر خواره شوي دي. که خپه د بدن نه جدا نه شوه نو دا زهر مرګ هم جوړې دی. دا ډاکټره نه، زهر زما د دشمن مرګ نه شي جوړې دی، ځکه چې زمونږ د زخمونو حساب ډېر اوږد دی. او بیا زه خپل دشمن ته په صفر کې ضرب نه شم ورکولی. زه به خپل دشمن هلته وژنم چېرته چې یو ګوټو بم نه وي، او دا خپه به تا نه زه پرېږوم. څو نه دشمنه ما نه سر پرې کا، زما څټ مات کا بے غیرته، خو دومره یاد ساته زه ژوندی پاتې شوم. زه به ستا وینې څکم او ستا مړ وجود به بغیر کفن او غسله په ځمکه کې خښوم. د زخمونو حساب په میدان کې کیږي، د ډاکترانو په چړو نه کیږي. کیږي ولې نه کیږي؟ که نه کیږي نو د کونډې زوی نه کیږي، خو تا سره به هغه کیږي کوم چې یو نر دشمن سره کول په کار دي. زه به ستا دا خپل ضرور پرېږوم چې ته ببرک جنازې ته اوږم ورنه کړې. دا د زارو ټیکه واخله او د ببرک په سینه کې خخه کا، ځکه چې یو بې وقوف انسپکټر د هغه په ژوند بچکولو په فکر کې دی، او زه په دې فکر کې یم چې هغه په اسپتال کې مړ شي. زه لاړ شه چې دشمن ته پته لګي چې زه د حرامیانو د سکول هغه هډ ماسټر یم چې شیطان هم په پټه ګرځو. مقدس توغ مې دلاره شو د دې ګلونه
زما خلی محبوبا زما دمیلی دنیا گئی زما دمیلی دنیا گئی زان لو رکشم چستا کرم دیدن نازم خلی محبوبا زمرد میلی دنیا گئی زمرد میلی دنیا گئی زمرد میلی دنیا گئی زمرد میلی دنیا گئی بلوچا بلوچا ببرک تا پولیس مقابلہ کی زخمی شو اور پولیس بوت لو تا پولیس ہم دمو رہا ککرے کیوں پوس کما چھے بلوچ تا دوستے پہ امتحان کیا چھائی تا فکر مکو زر بختے در سوچ ما ببرک نہیں راوستے زپارام نشم کے ناستے بلوچا تکم فاضی سما مور خود بلتون عدتا زر بختے سورزم چا غلے و نیسر تڑون ختم کم در سو میں چھے ببرک نہیں راوستے تا دشمن خود مور آگا ککرے کیوں بوس کما سود آغا سری سترگیو باسم چھے زما پچھن زما دا دوستے امتیانا خلی برسو میں چھے ببرک نہیں راوستے خوب تے پما حرام بھی اگنے گا بلوچا تب بلوچم دمو راغا ککرے کیوں بوس کما چھے دا سے بے وقت ہوتا پاٹک شوی مین آٹک و پاٹک نے پی جن نادانا خوئی ارے گم سادہ دوستے زما دا مینے دا بلتن سزا جوڑنشی زما سزا بوز دا ببرک دا دشمنانو پا قبرستان ختمی گی زکا چی مینے زما زان دے اور دوستی زما ایمان دے تم را یاد ساتا چی ما حیرنکی تو ہم یاد لرا کدو دوستے پا امتحان کے پاس شوں اور واپس راہ لوں نتاود امتحان نامو گڑم Thank you.
होके जावे چې زما په زړه باندې لګېدلې دي دا نشي ټیکېدی. هر څه به ټیک شي، د صبر د حوصلې نه کار واخله. او صبر صبر حوصله حوصله، دا ټکې خو صرف د غریب د تسلۍ دپاره دي. پرېږده دا خبرې، دا راته ووایه چې بلوڅ چېرته دی. خو تا پسې تل دی، ستا ازادۍ دپاره. ما پسې تللی دی. هلو، صوت زدر روانم، او زبه ده پولیس پا وردهی که ندر زمان. انسپکټر رازا خپه وخت راغلی ګنې نو ټیک نیمه ګینټه پسپا ما دې وړوکې سلیب ته لته ورکړې وه او تا پړې به مې راښکلی وو او تا به د امبولانس په ځای په ګاډي کې د دې مړی اسپتال ته وړی وو دا خو به مې رستو اسپتال ته وړله اول به مې ستا غوندې بادر ډاکو تا د دې ملګرو په مخ کې پدی پړي او په دې سلیب پانسې ته خېجوړی وو مور لا هغه ځای نه دې راوړی چه بلوچ تی پانسی کی یا دا غیار ببرک پا مرائی کی دے تا پانسی پڑے واچی آو تا تا لاپتا نیست دے انسپیکٹر اسلم نم چی سو گواری یا خو آغا آغا علاقہ پری دی یا دا جرمون نت توبہ و باسی زخمی ببرک دا اسپتال تختی دنے دے تاوزن مرم حاصر دا دیس ثبوت دے دا پختون دا جبی نبلغت کم ثبوت دے پختون نا تو پولیس والا ہے او کما پتا دا ثابت ہے کہ ببرک آزاد دے بیا بدا دی جی دا پڑے خپلے غاڑے تا چے او زان با پانسی کے ما تا منظور دا تا بلوچ تاثر دا لاؤز دے سردار ببرک کلی دورہ سے دو ګرو تاسو ځئ زه به دیرې ته ځان در رسوم
ساجي داچا داچو شو ببرقا تا تا پتا نشتا او کتان ایر شو چه زمان دشمن زور ور لا جونده ده بس که کاکا جی بس که دستا ده یو اخپی پا بدل که می ده زور ور ده خاندان اخپی کتل کری نزب ده فرد پلانه ما برکت او دلتا دلتا او دلتا پسوال جواب باندے زما د زخمونو حساب مزیات ہوا د منکر پلار منافق بیا نن باز استا سو د ټول نه پی پر کوما د خپل خپل خیر دی غواړه ببرکا ولې چې زما پلار د ډنګورو اختیار ستا د ترپتندی لګولې هم دا غی اختیار نه باز استا سو تقدیر جوړو ما ستا سراتون کے نسل با سرد ڈنگورو پیدا کی گی کار بما لے ونے کی بزدلانو دکا چا پبرک بہت سارا تخپل سڑے دشمن ہے تز دخبنو پیسا تا دشمن ہے پکتا یو نوے پانا پرانستا واغتا جوڑتا پتنستا چیزا زا تا حرامیانو دسکون اوغا ہیڈ موسترم چی شیطان ہوں پبڑا کرزوں دارا بچے را تخکاری گورا داخپی ہر وقتی چوتی مساتا کتے کا لگے داخپی سنخ کتا کون نو بیا نوری ام چوتی کا بے وقت پیدا شئی را مشراو پا کشر کی تمیز کا وقت نا کینا کینا چشنکاو دا باندی ہوا ما روڑا لگا کنداری ادولا چھی دانے کھاوے بچے ہی دا کم دے سپا بو Thank you.
سردار سردار څه شور دې جوړ کړی دی اکبر ته مطلب خبره کوه هم انسپکټر چې ستا ورور د پانسر تختې ته رسولی وو هغه نن زمونږ علاقې ته راغلی دی زمونږ علاقې ته راغلی دی نو بیا راځئ چې نن رانه بچ لاړ نه شي او تم په خپل زخمی ګوره په ما یقین وکړه تا سړی خولا وکړه ګنی ګنی دواړه به مړه شو تبوتله زکه په ټول عمر کې چما دې درو یو بادر انسان دی ډاکټر صاحب دا یو پولیس افسر دی او دښمنانو زخمي کړی دی ما زه قتل تراوستو چې د دې جون بچي زه به پورا پورا کوشش کوم باقی د خدای کار سړی تدل تا نه ورا واستي نو ته ژوند دې نشوي پاتې کېږي ما یې ژوند راکي او زما خو ګور د په ګولو باندې خلل خلل کړو په کلامي پاک مې قسم وي چې سارور مان دې وجلې زما دښمنانو دا په شا باندې د ذکرې وي ولی چې دا هغه مخ باسره او ګولې دا په شا لګېدلې وي زه به ستا په قسم باور وکم خو ته د قانون مجرمې دوستا خوشحاله په دې ما چې خدای پاک ستا ژوند بچ کا او ګرفتارولې مې تر هغې پورې نشي تر څو چې زما د پلار قاتل ژوند دی قاتل ژوند دی Thank you.
انتظار کوم بدن بکلا کلا د خوب یار کوم دې درات کو پتما سما یو ولاړا کلا برازی چې ور کوم غاړه کلا برازی چې ور کوم غاړه عدالت تا ڈاکٹری سرٹیفکٹ پیش کو او زر وقت با نابالیغ ثابت کو دا سی با داغی سر برستی عدالت تا تا درکی جینے با اندر تا ملوشی او پا جائداد با ستاسو قبضت شی وکیل صاحب دا سو تانے او کچرے سنبھال کے زب زر وقت سبار نور خطون مخ کے دل تراولم دل تا خلے خلے شا که خرونو یوی کولے شوی ویان بچا نساتا وکیلا سچ کے نو سر کوا ما داغ جیدادو جنے دوارا پکار دی بس ببرکا زستا دبار جونتے رنگا خدا سخکاری چی کزر تزمین دنن ترون ندے خوخا در بختے چی پزرونو کی رشتے نولیوی او پا ایمان مانے پوکوی نو ہر کار کے دیشی ببرکا کاکا جی تامی نے تا تو مبارک شی ببرکا پما زیرے کا زما اور عارت وادن مخ کے زما دن گور پیشک کے تر پوزے پوزے ٹوپ شو کاکا جی انسان چی پسکون کی نو مینا خون کئی بچے او مینا کے انتقام او چی دشمنے توفان چی راو چت شیری نو عشقونا خون نکئی بچے خون نکئی کاکا جی زما مطلب دے لتانا خو پوینو کے سرخ پل پلار یروی ببرکا خلمانا زما خیشتا اور رو رہے چیرے نشیرے دے دی کون پسینہ چے زخمونو دو عشق گلونا جوڑو دو عشق گلونا بس کا کاکا جی بس کا دیر خوشو چی ماتر زما پلار آیا کھا زما پلار بلو جا بلو جا خبری نن ستاد آغر خمجان واده ده تاسو چم نخانا؟ رازا چه بورزو دا غیر اور دوم را سره نده زا چه زو
سگر بے کبوم تزلم کا خیر دے کن زارا خیر دے سگر بے کبوم خدر تمانو مدار زیم لے بنے ستا تپو شاک دے ستا تپو شاک دے ستا تپو شاک دے ستا تپو شاک دے ستا کل چاکڑی سمر چنم تاکڑی ما بند ظلمونا داس کل چاکڑی سمر چنم تاکڑی ما بند ظلمونا خور دی زانی شا نم رکشا دیستا تپو شوق دیستا تپو شوق دیستا تپو شوق دیستا تپو شوق دیستا مات زمز کلو مات شد گیستا تپو شوق دیستا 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 عدالت وارم جاری کرے دے چه زربخت لانا بالغ دا تاسو غیر قانونی طور پانی دا خپل کور کی سارا کرے دا دا دروغ دے چه زنا بالغ ہے ما دے دل پکے دی پزور نی مرا وستے دی پخپل مرزا دلتا سے گا ما گوری وکیل صاحب زربخت زما لور دا او ما لور گوندے لیا قیدا تاسو دا دلتا نا پزور نشی بوت لے پوشوئی تاسو سرکاری کار کے مداخلت نشے کولے دی بی گول تا غیر ندا کمونگ دی سرکار خبر او نمنلا دشمن با دی قانون پو نظر کے بے گناہ جوڑ شی زربخت از ما لور دا ما لور گوند لیا کرد دا دینا بغیر زی نشم پادی کی دی نشم پادی کی دی کاکا دا زیادتے دی دا زیادتے دی تا ما آل تا لے گی کم جا چی دا خدر عزت دا سا پہنم تم دی دا سے مکاوا دا سے مکاوا دی سرکار خبرت او منا او پا دشمن بانے پا زور خبر منل تے شافیروں زور لگتا ہے جا سا بچیا جا زر چیز زر بختے پمونگ نا وقت کی گرازا ببرکه بچه ببرکه خیر خوده زرم اوش لیده دی غمونو سیلاب روانه تیر شو چه چلی زمون زور دشمن زور ور خان دی عدالت بادر سر پولیس را وستی و او سر وقت زان سر بودلا دا چوه تا کاکا جی دا چوه تا ببرکه بچه زور ور خان دی خپل زوی سر دی سر وقت دی واده بندو بس کرده دی دونو نگا دیدی دی کوری بانده شوی دی او ره اوری دوبرو دا آواز اوری اوری بس که کاکا جی بس که زبادا زور آور دا جون دول گیا دا سی اوش روما دا سی اوش روما جی تر قیامت پوری بے توگ نیشی که گولے زور آورا درو سا پوری ستا عزت ما تی دا پارا گول چی تو تا دی جیداد مالک ہوئی گنی زما دا شیطان ہے پا کتاب کی تا خز ایسیب تا سپلو نا ہم کم دے سپلو دا پرستی جترا چخ پلا وینا زلیلا خدا ری تبا برباد تا خدا جادا تا پارا پا ما ظلمونا کے کتو خپلی ذت لی دلواری نو بیا خپلی سترگی پرانی دا زکا چی ذت تا تا یو نمونا خیم نمونا ایلوری
اٹان پر جب صفا کا تو خود ادیم قابل نہیں پل مخ پس اپیر وخا واقعی سیو زلیل سمسل او بغیرت انسان زور مرا او فوری استرگو ندی قربان شم چی دی استرگو خپل خلو پیجندو سبا بستا تی جن ایسر وعده کی امنش پدا خوشالوش پدا تمزوش پدا یو سات پس در دو کیا بنی کاؤ دو دیر خدا بابا دی چیزو رازه چیزو Thank you.
بادشاہ کے ازمری تا ہوئی منم چترا ازمری زما زہ تر آگے زما یہ کسان جو وجل خنن تو سمرا بے وس ہے ناکام ہے بخلو کے دو خپل بہترین دوست بلوچ سرا دمر پتما ولارے تو بدرہ کی دار ہے کہ دیرے ٹوپک روچت کی اور زمنگا کار دی تمام کی او باغ دنیا دے اللہ تعالیٰ تاس ہوتا جنت تو نظر کی خنا تاس نشکی دے زبا زبا تاس سر لوبے کو زبا تاس ہوتا لکھتا خاموش تقدر کو زبا تاسو ملی تو یو زبا تاسو تکی کم خواجنم نا زکا چیزا حرامی آنو دا سکول آر باستریم چی شیطان ہوں پا بڑا کردو ملک زرور خانا کنش دا ملک کو دا کام محافظان رو رسی گی او بیام سو قانون پلاس کے خری دا غد انجام اخا خبری ادبی پختوں کے دے خبر ہو کے انسپیکٹرا خدا دونے خبر دا دخبل زیر آنا خودی گنی گولے بو چلو واتے ویت کرے ہوتا پدے خبر آرے دو آرے دو کو میں گرس بھی نشوا آخو نن مجھے پوینوں کے سور کم دخبل سخا وجود دے قانون تاوالا لکو قانون آہ قانون چا مونگا پہنچا بدباشا الیکشنوں کے جوں اب بیا پاہ حسن دن اخبر کسان کے لوں تب دیتا قانون ہے قانون پر شکل کے ستارول ہوں تمام خطا ولا کوئی جان سوشو مر اخم زما دامن دل آسا دا شکاری جوس تا نمبر دے خیر خو ملک ضرور خانا نند زما دن یو پختون را ویخ کو اوس پزتا دا پانسائی تختی تخی گوم تختی تا انسپیکٹرا مخ کے خوزد حرامیانو دا سکول ہیڈ ماسٹرو کورس میں لگے ترقیوں کا اوز دا حرامیانو دا کالے برینسی پڑے میں اوزنے کا زور آنا نن ستا دا حرامی توب دا کالے دوران اجار کھما پا مالا سو چتے طالب شرم نہ در دی حساب با برابر وی تاثر با انصاف کی گی موسیقی
نن زما دشمن مړ شو دوړو هغوي غادي سارګه او ګورا چې زه د زخمونو حساب څنګه خرمه یا څنګه دې ته څوي مالګه او تا مالګه به اوس زه ستا په زخمونو باندې تړومه چې زما د زخمونو حساب برابر شي the Allah